السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm Nazir Ullah Mohsin from Ariana Professional Academy. Welcome to the second lecture, the home lecture ta khara glass. Zarang che mung the basic video gano lali shuru kade wa da haga chala para chi liklos da kai. No ter saat ki mung da khabar wakla che kala mung ta so walu chi liklos da kude ujabi bait mung da aga jabi huruf o pe jenu. او د ار حرف आवाज وپی جنو نو پاندیا اساس باندې پتیر سات کې مونږ د انګلیسي ژبې د ان واخلا تر ډی پورې د حروف आवाजونه ویلو دا غي نمخ کې مونږ د واول په حق باندې بحث کړو چې پنځه واول تورې دي د یو حرف ته حرکت ورکي بیا تر ډی پورې आवाजونه مونږ ویلو نو نن د ډی نو وروسته حروف وایو لیټرز deep oil shoe noble harp english jaba ki that is e and the small one is written like this kuch ne e da se likhal ki gi da ham ye vowel de aap mukhtalif zaino ki mukhtalif awaz war ki aw mukhtalif harakatuna war ki yo harf ta mangi aw umumi harakat wayo chupade ki de yo harf awaz mamulan khat zi de se awaz war ki lak zir pa arabi jaba ki ya pa پختو کې لکه یی چې لرو आवाज د حرف کته بوزي یا خپل ای د الف आवाज ورکی چې کله په زیر موجود وي او یا په پختو کې د عین आवाज ورکی چې کله په زیر موجود وي لکه تیر سات کې ماته اوس مثال درکړو عامر چې لیکو عین سره د زبر دی پینو ای سره بلیکو عیمات چې لیکو نو عین سره شروع د زیر دی پینو ای سره بلیکو نو د عین سره چې کوم نومره شروع وي او زیر وي پینو ای به استعمالو او یا د الف سره شروع وی لکه ایمال زیر وی پی نو ای به استعمال او یا بخپلا د یو حرف تخکته حرکت ورکی د زیر आवाज ورکی لکه مثال ک په انګلیسي کې مثال درکم ای ډبل جی څنګه ویل کیږي ایګ دا الف او زیر شو او دا د غاف आवाज ورکی جی روستو وایو نو چې کله یو زیکو ایګ یا په پښتو نمونه کې کې مثال درکم چې د عین سره لکه عباد ای بی ای ڈی عباد د عین لپاره او زیر د پینو ای شو ای د ب بی لپاره بی شو خپل او د الف لپاره ای او د دال لپاره ڈی عباد یا د الف سره لکه ادریس الف سره شروع د زیر د پی نو د الف او زیر لپاره به ای استعمال کو د دال لپاره به ډی استعمال کو ار لپاره د دال نرستا واول نه لیکو ولی نه لیکو چې دال حرکت نه کوي زبر زیر پیش نه اخلي کوم دې ته زبر زیر پیش ور کړو دا سره راځي اید ریس نو دال حرکت نه لري صرف ډی لیکو ډایرکټ پسې ار لیکو ار نرستا زیر هم د یم د اواز کته زینو څوک آی لیکي دلته څوک ډبل ای لیکي نو که ډبل ای ولیکو نوم وګدې ادریس نو ډبل ای ورکاو او د اس سین لپاره اس نو ادریس په دې شکل باندې بل حرف د اف اف دا د ف پر کوم आवाज ورکه پښتو ژبه کې ف ویل کیږي ف لکه اف او ان ډی فوند اف او فو ان ور سره شنو فون او دال هم ور سره شنو فوند یا اف آی ان جی ای آر فنګر F I F N ور سره کا فن او جی د غاف ور کې فنګ او رست جی ته حرکت ورکا دلته چې دی بس لړن ویل کیږي دا سه زبر فنګر فنګر دا آر شوري یا لکه په اخیره کې L E A F لیف لیف دا به کې فیشوا بل حرف دی جی اف کچھ نه داسې لیکل کیږي جی غد داسې لیکل کی کچھ نه داسې جی د دې نوم شو اما आवाज د غاف ور کوي جی چې کله راځي د غ ویل کیږي د خپل आवाज شو بعضی زین کې بیا جو ویل کیږي چې د لپاره داسې مشخص قاعده نشته چې کوم وخت کې غ ویل شي کوم وخت کې جو مطلب ډیټیلز به ورکو خو تاسو لپاره عمومي یعنی کله چې د جی حرف نه ورستا ای یا وای راشی جی پلس معنا دا د چې جی حرف راشی د دې نورست بیا ای راشی د دې معنا دا چې یا
یا وای راشي نو په دې حالت کې معمولا جوړه کی خو دا رس سټانډرډ قاعده نه ده چې همیشه رمدا سوچ تاسو لپاره ابتدایي درنو یو سم رس در سره کول شي کچې تر جی حرف نو رسته ای یا وای نو نو بیا با غاف تلفظ کو خپل आवाज به ور کوي گ اما ځین نمونه کې د جن رسته ای مرازي اما غاف ویل کیږي لکه جی ای ټی گیټ یا لکه دلته مامي سار ولي کو فینګر یعنی معمولا جن رسته ای یا وای رازي به جیم ویل کیږي سی کوم قاعده ویل واغه سټانډرډ قاعده را چې کله د سی حرف نو ورسته ای ای او وای راځي نو بیا سین ویل کی په نور حالتونو کې کاف او جی په دا دوا وازونه لري او پښتو کې چې کله موږ کارو د چا نومونو لپاره نو جیم لپاره به جی نه کاروي مثال جاوید یا بهیج نوم تاسو لیکي نو د جیم لپاره به جی نه استعمالوي دا جی به د غاف لپاره استعمالوي غاف په پښتو کې مثال گلاب لکھے یا گل لکھے تو جیم جی به استعمال ہوئی با انگلیسی کی مثال لکھا جی ای ایم دا ہوئی لکھی گی جیم یا جی وائی ایم دا ہم ہوئی لکھی گی جیم او جی ای ایم ای دا ہوئی لکھی گی گیم دا گاف ہوئی لکھی گی ذکر اسے دنے ای دینا وائی دے گیم بل حرف دے ایچ کچھ نے داسی لکل کی در ہے آواز ور کئی یا پا پختو کی مطلب ہے لپارا ہم استعمالی گی خدا چی دے دا ہے دا اصل کی دا عربی حرف دے پا عربی جو بکی دا ویلے کی گی ہا او دا ویلے کی گی ہا خو پا پختو کی جکل مرازی بے دوالا منگی او رقم وایو حامد منگوایو حامد نوایو زکا پختو تا جی شامل شن اما گا یو ساوند ور کئی اما گا ہا ویلے کی گی مطلب کدا ساوند و کدا دوالا لپارا منگی ایچ استعمالو ہا تلفز کی گی په انګلیسي کې لکه H A T hat hat لکه H A N D hand بل حرف دی I دا واول دی یو حرف ته حرکت ورکی دی E په شان د زیر حرکت ورکی معمولا یا د الف آواز ورکی چې زیر وي پی یا د عین آواز ورکی چې زیر وي پی یعنی هغه نمونه چې تاسو په E سره لیکلی شئ په I سره هم لیکلی شئ لکه مارل ته عبادت ولي کو تاسو کولای شي عبادت د ای پر ځای باندې آی هم ولي کوي ای آی بی ای ڈی عبادت ادریس تاسو د ای پر ځای کولای شي آی سره هم ولي کوي ادریس لکه دواړه ما یو رقم اوازونه ورکي بل حرف د جے کچ نه داسې لیکل کی دا د جیم آواز ورکي جو ویل کی لکه فور ایگزامپل جیم بل حرف د کے کچھ نے دا سے لکل کی گی دا را کاف آواز ورکی دا کاف آواز کم رقم دے ک کیوے لکی گی لکا کی آئی این ڈی کائنڈ یا دا سے نور دا غا دا لغاتون و مانا گانے حمز دا کیور سر مانا بلان دے ولی کم ایک ہا گئی تا ویلے کی گی فونڈ ڈن ساری آغا پیسر دے فنگر گوتا لیف پانا جیم غمی تاویلے کی گی غمی جیم کلاب تاویلے کی گی باڈی بیلڈنگ کلاب یا بل وغیرہ کلاب ہو سی گیم خپلا گیم تاویلے کی گی لو بی تا ہیٹ خولی تاویلے کی گی ہینڈ لاس تاویلے کی گی جیم مربا تاویلے کی گی خوراک مربا کائنڈ یو مانا دا مہربان او بلا مانا دا قسم رقم ٹو کائنڈز مانا دو ڈولا تری کائنڈز دری ڈولا فور کائنڈز سلور ڈولا دین اوروس تا دا تازنان سرے کتاب چکے نوٹ کئی دے باندے پریکٹس ہو کئی بل حرف دے ال کچھ نے دا سے لکل کی گی دا دا لام آواز ہو رکی لوے لے کی گی ل لکا ل ای ٹی لیٹ دا دا لام آواز شو ای سر آواز کتے زی لے او ٹی اور سر کا لیٹ یا دلتا لکا لیٹرز یا لیرز بل حرف دے ام کچھ نے دا سے لکل کی گی دی میم آواز ہو رکی موے لے کی گی like M-O-O-N moon دا M-O-O سر مو
نون ورسره کا مون بل حرف د ان کوچنی داسې لیکل کی د نون आवाज ورکی نوم نه معلومیږي نون ن نو ویل کی لکه دلته مون ن یا ان ای اس ٹی لکه نست د نشو ای سره आवाज کته ځنه اس ورسره کا نست ٹی ورسره کا نست بل حرف د او د واول دی د پیش پشان आवाज ورکی یا مختلف زنی کا آوازونه چینج کیږي او عمومی تسوایما یا د الف آواز ورکی چې پیش وي پی یا د عین آواز ورکی چې پیش وي پی لکه عمر نوم چې لیکو عمر عین سره شروع دی نو پیش ته پی نو ځکه به ولیکم یا لکه موږ لیکو امید نو الف سره شروع دی پیش ته پی نو امید به او سره لیکو یا خپل هغه د پیش آواز ورکی په انګلیسي کې لکه او ار ای ان جی ای دا او شو او ار ای ان رن او جی ای ج اورنج اورنج نارنج مالټا یا نارنج رنگ ته ویل کی بل حرف د پی کوچنی داسې لیکل کیږي د پی आवाज ورکوي دا ویل کیږي پ لکا فول فول یا داسې نور بل حرف د کیو کوچنی داسې لیکل کیږي د پی سرچپا بازه داسې ختم ورکول کیږي یا شرط نه ده کیو په انګلیسي کې به دا د کاف आवाज ورکوي کبه ویل کیږي اما کله چې دا په پښتو کې استعمالو دا به د قاف لپاره استعمالو قادر قاری یا قمر نو قاف لپاره به موږ په پښتو کې کیو استعمالو دا د پښتو आवाज شو په انګلیسي کې چراغه همیش په کو وایو او دین وروسته همیش یو استعمالیږي نو کو आवाज ورکوي لکه کیو یو آی ټی کویت کویت نو په انګلیسي کې چراغه همیش په کو وایو او په پورتو کې د قاف لپاره به استعمالو بل حرف دی ار کوچنی داسې لیکل کیږي د ری په شانتي आवाज ورکوي ری تا ورته خو ری چې کله موږ وایو ر په انګلیسي کې به لګ مختلف ویل کیږي ار د ری او د ری ترمن ساوند ورکوي لکه کله چې موږ ری وایو ر د جبا پاس لګول کیږي په پاس طرفې کله چې ل وایو نو جبا داسې قط کیږي پاس لګیږي ل اما کله چې په انګلیسي کې ار وایو ژبه داسې قط کو خو پاسې نه لګو ار لکه روز ریسټ خو پروان لري تاسو په دای کلاس ته کتا تاسو مکمل درې په شانتي مو وای زموږ حدا برل ته دای چې تاسو یو ځل روان شي لیک لوس تکي لکه ار ای اس ټی ریسټ بل حرف د اس کوچنی داسې لیکل کیږي د سین आवाज ورکې س یا په پښتو کې د سین لپاره د سې لپاره یا سوات ټول आवाजونه یو رقم دي س ویل کیږي نو کچانو سوات سره کې سې سره کې سین سره موږ به اس استعمالو لکه دلته مثال ریسټ دلته س شو لکه نست دلته س شو لیټرز نو دا بعض وخت کې د زی आवाज هم ورکې هغه لپاره بیا مختلفې قاعدې دي چې کله ز ویل شي او کله س ویل شي لکه معمول ان کله چې دوه واول ترمنځ راشي خو سټانډرډ قاعده نه ده لکه روز روز دلته سین आवाज ورکه لکه ریسټ یا لکه بی ای اس ٹی بیسټ بل حرف دی ٹی کوچنی داسې لیکل کی دا ٹی تاور تاواز ورکی ٹ خو په پښتو کې چې کله مونږ وایو ٹ جب بیا پاس لگول کی گدا سے ت په انګلیسي کې ت د جب سر لگول کی ت ت جب ادا سے کش کی دام پروا نه لدی کتا سوټی پر کم وای خیر ده لکه دلتا لیت دلتا لیټرز دلتا کوټ دلتا ریسټ دلتا بیسټ یا دلتا لکه ٹی ای ڈبل ایل ٹال دا ت شو ایس را आवाज جک شو ٹا ڈبل ایل د لام आवाज ورکی ٹال بل حرف دی یو کچنه داسې لیکل کیږي دا هم واول دی معمولا پیش आवाज ورکي یا په پښتو کې چې کله کارو د الف لپاره چې پیش وي پی او د عین لپاره چې پیش وي پی یعنی د او پر رقم आवाजونه ورکي نو کوم نمونه چې په پښتو کې او سره لیکل شو دا په یو سره لیکل شو امید او سره شو یو سره شو چې او سره لیکي چې یو سره لیکي یا د عین سره لکه عمر چې او سره لیکي چې یو سره لیکي دا څه کوم پروا نه لري یا دواله یو رقم اوزن لري په پښتو ژبه کې صرف فرق باید دی چې موږ کوشش دا کو چې اسنادونو کې ټول کې یو رقم وو چې د لپاره نور پروانه کې کې یو بل په زیاده دا استعمال شو نو ای او آی په پښتو کې یو بل په زیاده استعمالېږي او یو دی یو بل په زیاده استعمالېږي
بل حرف دی وی کوچنی داسې دی دا وو ته ورته آواز لري اما پورا د وو آواز نه ورکوي دا ویل کېږي و و پاس انسایزرز لاندې په لب باندې لګول کېږي آواز کش کېږي وایبریشن پیدا کوي لکه و و که تاسو کوشش باید وکړي و ووایئ که نه شو ویلی د وو په شانتې وایو خو وخت سره باید دا تاسو اصلاح کوي لکه وی ای آر وای very very در ر very like a van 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 like a love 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 now سوك لووي سوك لفوي سوك لبوي نو اصل كده اثر رقم ده love v v sound ده love بل حرف ده w w ده واواز ور كي بيا like w i d e wide يا window بل حرف د x کچھ نه داسې لیکل کیږي د خپل د x आवाज ور کوي د کاف سین مشترک یا بعضینو کې x ویل کیږي x لکه b o x دا شو box box یا e x a m دلته دا څنګه شو exam exam دا x چې د غافه د زی आवाज ور کوي دلته box دا هم معمولا چې کله د دوه واول ترمنځ راځي یا مخکې تی داسې ساوند ووسي چې هغه وویسډ ساوند وي نو پروا نه کوي اوس ابتدایي دی نو موږ همدا رقم زده کوو یا بعضې ځینو کې ایکس وایو بعضې ځینو کې ایکس وایو صرف لوستل روانو بل حرف دی وای کوچنی داسې لیکل کېږي د دې ی آواز ورکوي ی لکه وای اے آر ډي یارډ یا داسې نور بل حرف دی اخیرانه زد زویل کی یا په پښتو کې مطلب منګه زوات لرو زوات لپاره هم کاراو د زویل لپاره هم کاراو د زال لپاره هم کاراو د زیل لپاره هم کاراو ځکه ټول آوازونه پښتو کې منګه یو رقم وایو نو ز دا آواز شو لکه زد ډبل او زو ز یا زیبرا ز اکثرا د حرف نوم او آواز یو رقم وي لکه کیک L L M M N N P P D D زنی پکې بدل دي لکه سی کاف کولې کیږي جی ګولې کیږي بعض وخت جولې کیږي H H د هي आवाज ورکې مختلف دي کله چې تاسو اکثرا دا مختلفو کې منګه غلطي ګو دا نور حرف نوم او आवाज یو رقم دي دا زنی پکې بدل دي لکه سی پکې بدل دي کله د سین आवाज ورکی کله د کاف جی پکې بدل دی د غاف आवाज ورکی کله د جیم आवाज ورکی اچ پکې بدل دی نوم کې اچ شتا ام आवाज د هی ورکی ال ام م ان او او پی پ کیو ک ار ر اس ٹی ٹ یو او یا ا وی و ڈبلیو W the wow was okay. X X Y Y او Z Z دا یو څه پکې مختلف دی یعنی د نوم نه आवाज فرق کوي نو Z پر ان شاء الله دا حروف تاسو زده کی به کله چې مونږه لغت کې وایو نو دا حروف سره انداز आवाजونه نخلو د دې یو کلمه جوړیږي بل سات کې به ان شاء الله مونږه وایو ځینې حروف جوړه جوړه استعمالي کی یو आवाज ورکړي دوه لغاتون دوه حروف یا درې حروف سره یو ځای راځي اما आवाज بیل بیل نه ورکړي یو आवाज ورکړي Thank you very much. Khawakht. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.